ډیرو ګرانو کتونکو په دې وخت د سوات په دې کوشلاګانو چې ډیر خوږ موسم ده او سنوپال شروع ده د اقبال صاغر صاحب شعر ده چې دا چې پښتون دی او د بل په دغملي ولاړ دی دا چې پښتون دی او د بل په دغملي ولاړ دی ممکنه نه ده خو د ډېرې بېوسي ولاړ دی د خدای رحمت یې خو باران نوره مه ورېږه د خدای رحمت یې خو باران نوره مه ورېږه د ستا د لاسه زما کار د مزدوري ولاړ دی او بیا به مو ولوټي ملګرو په نامه د بدلون بیا به مو ولوټي ملګرو په نامه د بدلون بیا مو په کلي کې یو نوی مداري ولاړ دی هغه چې تا مې د غربت چاته کیسه کوله هغه چې تا مې د غربت چاته کیسه کوله هغه یو ټکی دی خو لا مې په زړګي ولاړ دی او هر څه کوه له دایرې مه وځه ګوره اشنا له ګزارې مه وځه خدای دې میراته کړه د حق خبرې خدای دې میراته کړه د حق خبرې تل د غریب سړي له خولې مه وځه او دا ته چې غل نه یې د کلي خانه دا ته چې غل نه یې د کلي خانه نو په واړه وره د بنګلې مه وځه او اخر شعر دی چې صاغره مدرومه خولګۍ درکوم داسې خپله دروازې مه وځه